د واده په لومړۍ شپه باندې د خپلې ناوې کړې ښځې سره ملاوېدل، د هغې سره د مینې محبت خبرې کول، هغې له د خپل سایډه یو ګفت ورکول، د هغې جنسي شوق راپاسول او د هغې سره کوروالی کول. یعنی دوستانو چې کومو کسانو واده نوي کړی او هغوی ته دا پته نوي چې یاره د واده په شپه باندې به مونږ څه کوو، او تاسو د دغه مکمل معلوماتو نه ځان خبرول غواړي، یعنی چې تاسو غواړئ چې مونږ به د واده په شپه باندې څه کوو، د خپلې ښځې سره به څنګه ملاویږو، هغې له به کوم قسم ګفت ورکوو، هغې سره به د مینې محبت خبرې څنګه کوو، او دغه شان د هغې جنسي شوق به څنګه راپاسو، او هغې سره به کوروالی څنګه کوو. نو که تاسو د دغه مکمل معلوماتو نه ځان خبرول غواړي او د واده د شپې مکمل ویډیو کتل غواړي چې د واده په شپه باندې به تاسو څه کوئ، نو زمونږ د دې ویډیو په لومړي نمبر کمنټ کې لینک موجود دی، په هغه لینک باندې کلیک وکړئ او زمونږ په پښتون ټی وی یوټیوب چینل کې پوره معلومات هم ترلاسه کړئ، او دا ویډیو د نورو ملګرو سره مخکې شیر هم کړئ ترڅو هغوی هم د دې نه څه فایده واخلي او د واده د شپې د مکمل معلوماتو نه خپل ځان خبر کړي.